ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون يود الله حق دي شاغا دهر شابا حق باني مخي دي ده الله نرستا دویم حق د مور او پلار دی او د مور او پلار نرستا حق د خزی او د خاون په یو بل دی او سلورم حق دی د خپلوانو په یو بل باندې یو صحیح حدیث کې راغلی دی یو سړی د خصام قبیلی سړی و رسول الله ته ویل یا رسول الله ایو الاعمال افضل په اعمالو کې د ټولو نه لوی عمل څه شی دی رسول الله ورته وفرمایلی صلی الله علیه وسلم ویل الایمان باللہ په اعمالو کې د ټولو نه بهتر عمل سره په الله باندې ایمان راوړل دې ته بل یو عمل نه رسی وی ما د رسول الله نه بیا تاسو کو چې د الله رسولا ثم ایو په دې پسې رستا کم یو بهتر عمل لے محمد رسول الله فرمایل صلت الرحیم یو سړی چې د خپلوی خیال ساتي د ایمان نه وروسته دا بهتر عمل دی ویل ما ورته ویل یا رسول الله ثم ایو په دې پسې وروسته بهتر عمل څه شی دی محمد رسول الله وفرمایل ان تأمر بالمعروف وتنهى عن المنکر نیکی طرف ته رابلل د بدی نه منع کول دا پدریم درجہ پسیرے دا پدریم درجہ بانے نیک عمل ہوئی ما وطویل دا اللہ رب